امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامي رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو اوریدونکو زه ګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروګرام په وړاندې کول استاد درنه خدمت ته حاضرم زمونږ درس د مشکات المصابيح څخه کتاب الصلات کې باب ستر شروع تر دې ځایه وسوا دوشپه د حدیث مونږ ویلو رازونه نن درس کې تر دې ځایه وسوا دوشپه د حدیث مونږ ویلو رازونه نن درس کې وسوا درشپه تم لمبر حدیث ته وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أتصلي المرأة في درع وخمار ليس عليها إزار؟ قال إذا كان الدرع سابغا يغطي ظهور قدميها رواه أبو داود وذكر جماعة وقفوه على أم سلمة رضي الله عنها دو ام سلمی رضی اللہ عنہ څخه روایت دی انها سألت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کړلو اتصلی المرأة فی درع و خمار ليس عليها ازار آیا منس کولی شي و زنانه په یو قمیص کې او په یو صادر کې چې لنګی نی اچولی پرتوګی نی اغوستی قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ویلی اذا کان الدرع سابغا یغطی ظهور قدمیها کله چې یو قمیص دومره پراخه او غټ وي یغطی ظهور قدمیها چې د قدمونو ظاهر هم پټی نو مونځ پکې کولی شي دا حدیث امام ابو داود راوړی و ذکر جماعتا وقفوه علی ام سلمه او امام ابو داود ویلی دی چې یو جماعت دی روایت لرا په ام سلمه باندې موقوف ګرځولی دی یعنی هغه ویل دی چې دا د رسول الله سلم ارشاد نه دی بلکې بخپله د ام سلمې قول دی رازو تشریح دی حدیث ته د حدیث کې دا مسله ده چې یوه زنانه ده او هغه په سر باندې لوپټه اچولې سر پټ او بیا یو قمیص دی چې هغه د خپو ظاهر هم پټ کړی دی اوږد قمیص دی او د ده زنانه لنګ نشته پرتوګې نشته آیا دا په دغې یو صادر او یو قمیص کې چې ټول بدن د پټ کړی دی مونځ کولی شي او کنه رسول الله سلم وی کولی شي دا د حدیث مطلب دی او تپوس هم دا دی چې یو قمیص او صادر کې مونځ کیږي د الله پیغمبر وی کیږي خو چې کله قمیص اوږد وي ظاهر د قدم پټوي در اصل کې د اوسپنې زغرې ته ویلی کیږي دلته مراد ترنه قمیص دی او دا هغه قمیص دی چې د زنانه د سټ نه تر خپو پورې دا ټول په هغې کې پټیږي سابقا معنا کاملا واسعا یغطی ظهور قدمیها بیا دا حدیث دلیل دی چې د خپو شا طرف چې ظاهر القدم دی د زنانه عورت دی نو دې پټول دا واجب دی دا حدیث دلیل دی چې قدمونه عورت کې دي ځکه دلته نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاف نه کړلو او دا د جمهور دلیل دی چې قدمونه عورت دی بله فایده دا تېره ووتله چې زنانه لوپټه واچي سر او سټ پټ کړي او قمیص واچي ظاهري طرف د قدمونو پټ کړي که دې زنانه لنګ او پرتوګ نه واغوستی نو خیر دی مونځ بیا هم کیږي د زنانه مخ عورت کې نه راځي اگر که په مانځه کې هم وي د حدیث نه معلومیږي سند د دې حدیث چې دی چې امام ابو داود راوړی دی حاکم راوړی دی نو ضعیف دی لیکن امام حاکم وی چې صحیح دا حدیث علی شرط البخاری د دې حدیث مبارکی د سند مبارکی چې امام حاکم وی صحیح دی
امام ذهبی مسلم موافقت کړي. خو صحیح خبره دا ده چې دا حدیث مرفوعا چې واغستلی شي نو دا ضعیف دی، او موقوفا په ام سلمې پورې دا حدیث بیا صحیح دی. اگر که شیخ البانی رحم الله وی دا ضعیف دی مرفوعا او موقوفا، هغه دا خبره په ضعیف سنن ابو داود کې کړي، ځکه هغه وی ابن دینار چې دی چې دا په دې روایت کې دی هغه ضعیف دی من قبل حفظه، د حافظې د نگانه، لیکن بدغ معنا بانی شده بے بل حدیث اغب مشکات دویم جل کشتا. نو صحیح خبر دا دا چه دا حدیث دا غی حدیث دو جنا چده دا حسن گرزی یا صحیح لغیره گرزی، نو معنا دا حدیث صحیح دا اگر که دا سند پا لحاظ بانی ضعیف دی. رازو بم دی کتاب السلات باب السطر کی و سوا سلوش بتم لمر حديثا، وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن السدل في الصلاه وان يغطي الرجل فاه، رواه ابو داود والترمذي. دا ابو هريره روایت دی یقین رسول الله صلى الله عليه وسلم منع کړی دا پمانځ کې د سدل نه، او نبی له سلام منع کړی دا چې وسړی بن کې فاه خپل خلوب پمانځ کې. دا حدیث ما ابو داود ترمذي راوړی. راجو تشریح ده حدیث ته، دی حدیث کې د دوه شیانو نه منع د سدل نه او دارنګ د خلی بندول نه، و ان یغطی الرجل فاه. سدل دا د باب د نصره انصرونه راځي په لغت کې په معنا د جامه جوړندول سره، او په اصطلاح کې د دې ډیر تعریفونه شوي دي. علامه خطابی وایي سدل دې ته وایي چې دا جامه دومره اوږده یو انسان وکي چې ځمکې ته ورسیږي، زړنده جامه وي او اوږده جامه وي ځمکې ته رسیږي، نو دې ته سدل وایي. نو په دې تعریف باندې سدل او اسبال دواړه یو معنا لري. ابو عبید وایي السدل اسبال الرجل ثوبه من غیر ان یضم جانبیه بین یدیه فان ضمه فلیس بسدل. جامه زړندول چې دواړه طرفونه دي او بل سره یو ځای نه وي، او که دواړه طرفونه دي او بل سره یو ځای شي، نو بیا سدل نه دی. لکه بعض خلک جوانب د صادر دواړه صادر دواړه طرفونه خطه زړند وي، که یو طرف بل طرف واچولی شي نو بیا سدل نه راځي. هدایه کې بیا دې ته سدل ویلی شوی دی چې جامه په سر او اوږه باندې واچي یو انسان او طرفونه یې زړند وي. وهو ان یجعل ثوبه علی رأسه وکتفه ثم یرسل اطرافه من جانبیه. بیا دا په دې باندې هم صادقیږي چې په اوږه باندې رومال زړند وي. لکه ډیر خلک دا کار کوي، په کار دا ده چې په مانځه کې رومال لرې کړي، یې طرفونه په یو بل باندې ورواړي چې زړن پاتې نه شي. دارنګه په دې هم صادقیږي چې یو کوټ یو انسان واچي او هغه لاسونه چې دی په نستوړو کې ورنه کړي، لاسونه یې جدا وي. لکه دا د بعض متکبرینو عادت دی، کوټ اچي لاسونه هغه پکې نه داخلی، په هغې نستوړو کې نستوړي زړند وي، لاسونه جدا وي. علامه جزري رحمه الله وایي چې سدل دې ته ویلی کېږي چې ځان نه یو جامه تاوه کې یو سړی چې لاسونه پکې دننه نه وي، او په دغسې حالت کې روکو او سجده کوي. د دې سدل نه ځکه منع وشوه چې یهودو به په مانځه کې دغه شان کار کولو، نو شریعت د هغوی د مشابهت نه منع وکړله. بیا سدل چې د دې ټولو معنیو ته شامل دی او دا حرام دی، برابره ده که په انسان باندې قمیص پرتوګ وي یا نه وي، په ټولو حالاتو کې دا کار منع دی. او دغه نهی چې دا په خپله معنا حقیقي باندې ده. بله وجه دا ده چې دا د خوشو منافی دی، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنه منع وکړله. علامه قاضی عیاض وی سدل نه مطلقا منع راغلی ده، ځکه چې دا د خویاله او تکبر علامه ده. هغه چا کې دا کار وي او دا کار هغه څوک کې دا سدل چې تکبر پکې وي، فخر او لوی پکې وي، دا کار به په عام حالت کې منع دی. او په مانځه کې ډیر اشنع او قبیح دی او اقبح دی، د دې نه ځان ساتل پکار دی. په احسن الفتاوه کې بیا دا مسله مسده چې سدل جایز دی، خدا قول غلط دی، او کومه معنا د سدل چې هغه ذکر کړی دی نو هغه هم غلطه. نو د سدل نه ځان ساتل پکار دی. بعضې خلک کوټ دومره غټ وي چې لاندې ځمکې پورې لګیږي، پینسی ډیر ښکته وي ځمکې پورې لګیږي، د صادر دو طرفونه یې زړند وي، کوټ یې اغوستی وي، او دارنګې د هغې نستوړي د لاسونو نه جدا وي، لاسونه نستوړي کې نه وي ورکړي، رومال هکذا. نو دا ټول منع ده، د دې نه ځان ساتل پکار دی. و ان یغطی الرجل فاه، په مانځه کې د خولې پټول دا هم حرام کار دی.
علامه خطابی رحم الله وی چې د عربو عادت دا او چې هغوی به پټګې داسې تړلو چې یو ول به یې د خولې نه تاولو او خوله به یې پټوله. نو نبی صلی الله علیه وسلم د دې کار نه منع وکړله، په مانځه کې به دا کار نه کړي، ځکه چې په دې سره قراعت ښه طریقې سره نه ادا کیږي. او دا اکثره چې دی دا هغه خلک چې هغوی دا ځینه او کوسې دا شیان جارو کوي، سر نه هم تاو کړي، سادر بی د پوزې او خولې نه هم تاو کړي، نو مانځه کې دا نه یې پکار. دارنګې په دې کې تشبیه ده د مجوس سره، ځکه چې هغوی کله د اور عبادت کوي نو هغوی خپلې خولې پټوي. د دې نه منع ذکر راغلی چې دا د هغوی سره مشابهت دی، خو یو حالت کې سړی خوله پټولی شي چې کله انسان ته حوصلې راشي، ارګمې انسان کې، نو کولی شي چې دغه وخت کې خوله پټه کړي. دا دینه مستثنا دی، لکه دا په حدیث د مسلم کې دی چې کله یو تن ستاسو ته ارګمې ورځي په مانځه کې، نو څومره چې وسه ورسیږي نو خپله خوله دې پټه کړي. یو روایت کې ورسره دا هم راځي چې په خپله خوله دې لاس کړي، فإن الشیطان یدخل فی، شیطان په دې کې داخلیږي. نو دا په عارضي توګه باندې د خولې پټول دي او دا جایز دی. او دغه وخت کې چې قراعت هم نه کیږي، ځکه تصاعب په وخت کې چې دی د ارګومي په وخت کې او دارنګې د حوصلې په وخت کې انسان قراعت هم نشي کوی، د قراعت نه هم بند دي. نو شریعت دغه وخت کې دغه ته اجازه وکړله چې خیر دی، نور د خولې پټول په مانځه کې دا ممنوع ناروا او د دین رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی دا. دلته منع او نهي د تحریم د پاره چې دا حرام ده. درجه د حدیث ترازو، دا حدیث چې کوم امام احمد راوړی او ترمذی راوړی، نو په دې سند کې به د علماو کلام دی. دې سند سره دا حدیث علماو ضعیف ګرځولی، لیکن امام ابو داود چې به راوړی دی نو په دې لحاظ باندې به سند صحیح دی. او حاکم په مستدرک کې راوړی هم صحیح دی، او هغې ویل دي چې دا حدیث صحیح دی په شرط شیخانو باندې. شیخ البانی ورته حسن ویلی دی. نو حدیث کې دو شیان موږ ته ذکر شو، یو د صدل نه ځان ساتل او بل چې دی د خولې بندول نه په مانځه کې. دا دواړه به انسان نه کوي. اول کې د دې نه منع ځکه شوی دا چې دا د متکبرینو خوی او عادت دی، د هغې نه ځان ساتل پکار دی. او دا دویم کار چې دا د مجوسو عادت دی، دې نه هم ځان ساتل پکار دی. او بل انسان قراعت به صحیح نشي کولی، نو دا دواړه خبرې په نظر کې ساتل پکار دی. راځو په همدې کتاب الصلات باب السطر کې 255 نمبر حدیث تا. وعن شداد ابن اوس رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم خالف اليهود فانهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم. رواه ابو داود. شداد ابن اوس رضی الله عنه څخه روایت دی، فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د یهودو سره مخالفت وکړي په دې کې چې هغوی منځونه په خپلو سپلیو او دارنګې موضوع کې چې دی منځونه نه کوي، نو تاسو په منځ کولو سره په خپلو موضوع او سپلو کې د هغوی مخالفت وکړي، هغوی نه کوي تاسو یې کوئ. دا حدیث امام ابو داود راوړی. راځو تعارف د شداد ابن اوس رضی الله تعالی عنه ته. دا انصاری خزرجی صحابي دی، د ده کنیا ابو یعلی المدنی دی، د حسن ابن ثابت وراره دی، صحابی دی. شام کې په 50 سنه کې د 50 کلو په عمر وفات شوی دی. بعضی وی چې د 40 کلو په عمر وفات شوی دی. عباده ابن سوامت رضی الله تعالی عنہ هغه فرمای دی په باره کې، شداد ابن اوس دا هغه خلکو نه دی چې علم او حلم الله عز وجل ده ته ورکړی. 50 حدیث تینا نقل شوی دی امت ته. راځو تشریح د حدیث ته. په دې حدیث کې دا دی، خالف الیهود د یهودو خلاف وکي سپلی او موضوع کې مونځ وکي، ځکه یهود نه کوي. شاه ولی الله رحمه الله په حجت الله البالغه کې د سپلو او موضوع په اغوستلو سره مونځ په دې سپلی او موضوع کې انسانو کې حکمت دا بیانوي چې یهودیان به خپلو سپلو او موضوع کې مونځ بد ګڼلو، ځکه په دې کې ترک تعظیم دی. ځکه خلق کله چې د مشرانو مخې ته ورځي نو سپلی وباسي، لکه په دې قول د الله تعالی کې ورته اشاره ده، فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا. لیکن دلته یو بل قیاس دی، هغه دا چې موزه او سپلی د انسان د پوره لباس او زینت نه حساب دی،
نو په دې وجه نبی صلی الله علیه وسلم اول قیاس پرې خودو او په دویم قیاس عمل وکړلو د دې لپاره چې د یهودو مخالفت راشي. نو شاه ولی الله رحمه الله په حجت الله البالغه کې د سپلو او موضوع کې د مانځه کولو حکمت دا بیان کړی دی. بله مسله چې دا حدیث دلیل دی چې په سپلو کې منځ مشروع دی خو د دې په حکم کې اختلاف دی چې آیا دا مستحب دی او که مباح دی او که مکروه. علامه شوکانی وی کوم حادثو کې چې صلات فی النعال راغلی دی منځ په سپلیو پڼو سپلخو کې راغلی هغه ټول محمول دی په استحباب باندې. او دا په ټولو مذاهبو کې دغه علامه شوکانی رحم الله چې کومه خبره کړې عادل المذاهب او اقوى المذاهب دی. لیکن بعضی علما ویل دي چې کوم انسان په مسجد کې داخل وي نو هغه دې خپل دې موضوع ته او سپلیو ته وګوري که پاک او صفا وي په هغه کې دې منځ وکړي دا افضل دی. ابن عابدین وی صلاته فی النعل والخف الطاهرین افضل مخالفت للیهود. وی منځ په پانی او موزه کې چې پاک وي دا افضل دی او مخالفت د یهودو سره. ابن دقیق العید وی چې صلات فی النعال چې دی منځ په پانیو کې صرف جایز دی ځکه چې یهودو به جایز نه ګڼلو نو د هغوی مخالفت دا دی چې انسان دا جایز وګڼي. بعض علما وی که مسجد فرش وي یا قالین په هغه باندې خور وي نو سپلی سره منځ کول بې ادبي ده. لیکن صحه دا ده چې سپلو کې منځ کول مستحب دی خو که فرش وغیره وي او سپلی څه نا څه غبار والا وي نو بیا نه دی په کار ځکه چې د مال ضایع کول راځي. او که داسې نه وي بالکل مستحب دی په دې کې هېڅ مشکل نشته منځ کولی شي یو کس یا یو څوک خپل سپلی وګوري او په هغې کې هسې ګرد غبار وي او هغه وسنډي جومات ته پکې ګرد نه داخلیږي د دې د سپلی د وجې نه یعنی هغه فرش او قالین ته نو بالکل بیا مستحب عمل دی په دې کې منځ کول پکار دی. په دې کې تاویلاتو ضرورت نشته چې بعضې وایي شدا د مدینې پورې خاص دی چې هلته ګندونه نو اوس خو لارې کوسی ګنده دي او دارنګې نالې پکې دي او چټلې دي نو دا خبره خطا ده. دارنګې بعضې ډلې وایي چې دا حکم وجوبي دی په سپلو کې هر منځ واجب دی ځکه امر راغلی دی. دا خبره هم صحیح نه ده بلکې دا حکم استحبابي دی او فرض نه دی بلکې دا امر د مخالفت د یهودو دپاره دی که یو کرت نیم کرت دا کار څوک وکړي نو مخالفت حاصلیږي او واجب ځکه نه چې نبی صلی الله علیه وسلم بې سپلو منځ کړی دی صحابه کړی دی نو دې ته واجب حکم ورکول دا صحیح نه دی. بیا دې حدیث نه معلومه شوه چې د ګمراهو خلکو د مخالفت ظاهرولو په غرض یو مباح شی باندې عمل کول بهتر دی او وجه دا ده چې په دې سره مخالفت د ګمراهانو راځي په دې وجه هغه مباح شی هم عظمت او درجې د اولویت ته رسیږي او هغې ته په دې باندې زور رسیږي. درجه د حدیث سند دې حدیث صحیح دی امام ابو داود راوړی او ډېرو علماو ورته صحیح ویلي لکه حاکم مستدرک کې ورته صحیح ویلي امام زهبي هغه سره موافقت کړې. امام شوکانی ویل دي چې ایس طعن کوونکی نشته ده په سند کې نه لوتار کې دا خبره کړې دویم جلد 122 صفحه کې. راځو په همدې کتاب الصلات باب السطر کې 268 نمبر حدیث ته وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي باصحابه اذ خلعنا عليه فوضعهما عن يساره فلما راى ذلك القوم القوا نعالهم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رأيناك ألقيتنا عليك فألقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جبريل أتاني فأخبرني أن فيهما قذرا إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه قذرا فليمسحه وليصلي فيهما رواه أبو داود والدارمي. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ څخه روایت دی فرمایي یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل اصحابو ته منځ کولو چې ناڅاپه هغه خپلې سپلی وویستلې او ګس طرف ته یې کیښودلې. کله چې خلکو دا ولیدلو نو هغوی هم خپلې سپلی وویستلو سره دا خپلې سپلی ګزارې کړلې او ویې غورځولې القوا نعالهم فلما قضا رسول الله صلی الله علیه وسلم صلاته او کله چې د الله پیغمبر منځ پوره کړ
نو خلق دی ویلی چې چی شی باعث شو بدا سبانی چې تاسو خپل پانی وغورځولی دوی ویلی مونږ ته ولیدل چې تا خپل پانی وغورځولی نو مونږ هم وغورځو خپل پانی ستا د تابعداري د وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل جبریل ما ته راغی ما ته خبر راکړ چې دې ستا په دې سپلیو کې نجاست دی خو ستاسو دپاره قانون دا دی کله چې وطن ستاسو مسجد ته راځي ودې ګوري که چېرته په داغې په سپلیو کې څه نجاست و نو هغه دې مسه کې به خاورو باندې او بیا دې مونځ پکې وکړي او گزاری دینا دا حدیث امام ابو داود او دارمی راوړې راځو فواید دې حدیث ته دا حدیث دلیل دی چې مونځ کوونکی کله چې مانځه کې داخل شي او په هغه باندې نجاست وي او دې پوی نه وي یا هېر شوی وي بیا د مانځه په دوران کې ورته معلومه شي نو ده باندې لازم دی چې هغه به لرې کوي او مونځ به جاری ساتي لیکن که هغه جامه د لرې کولو قابل نه وي نو بیا د هغې سره مونځ جایز دی یا ورته مانځه کې نجاست ورسیږي نو مونځ دې پوره کړي امام بخاری باب یې خیر دی باب اذا صلى وفي ثوبه نجاست او اصابته اوس که سړی مونځ وکړلو په نجاست پوه نه شو نو مونځ یې وشلو چې کله مونځ نه دی فارغ شو او عاده پرې نشته درېیمه دا چې څوک چې د نجاست سره مونځ فاسد وی نو هغه د قذر نه هغه شی مراد کوي چې صرف طبیعت یې بد ګڼي او نجس نه وي لیکن دا خبره ضعیفه او مردوده ده ځکه چې په روایت د احمد کې داسې دی ان بهما خبسه او خباست اطلاق په اتفاق د هر لغت باندې په بول او غایت کې نو مطلب دا دی چې هغه شی به لرې کوي او که چېرته قابل د لرې کولو نه و نو مونځ کولی شي پوره کولی شي اگر که په هغه جامه نجاست شته خو چې په مانځه کې پوه شو که د مانځه نه مخکې ورته خبر و نو بیا به هغه لرې کوي او پاک جامې سره به مونځ کوي حدیث دلیل دی چې په سبلو کې مونځ مستحب دی فلیصلی فیهما لفظ کې امر دی او د امر د استحباب دپاره دی د سبلو مسه کول او په ځمکه پورې چې دی راښکلو سره نجاست پاکیږي برابر ده که نجاست لون وي یا وچ مرئی وي او که غیر مرئی ځکه دا حدیث مطلق دی نو په دې کې رد دی په هغه خلکو باندې چې فرق د لوند وچ کوي او زی جرم او غیر زی جرم د دې فرقونه کوي صحیح خبره دا ده چې کله نجاست په جامه سپلی پچی ولید او په ځمکې پودې وسره نو پاکواله ورته حاصل شو درجه د دې حدیث سند صحیح دی په شرط د مسلم د حدیث نم موږ ته دا پته ولګېده او د مخکې حدیث نم چې سپلو کې مونځ کول یا په موضوع کې مونځ کول دا مستحب دی واجب هم نه دی څنګه چې بعضې خلک وایي او دارنګې مباح هم نه دی څنګه چې بعضې خلک وایي بلکې مستحب دی ځکه د الله پیغمبر پکې مونځ کړی دی امر یې کړی دی او کله نه دی کړی نو دا دلیل د استحباب دی ځکه که همیشه کړی وي نو بیا به واجب وي لیکن نن سبا چې دی زمونږ عرف دا ګرځېدلی که چا سپلی کې مونځ وکړو یا سبلخو کې وکړه یا بوټانو کې وکړه نو خلک ورته بد ګوري خلک ورته کرک او نفرت سره ګوري وجه دا ده چې دوی د دین د اصل نه ناخبره دي د پیغمبر طریقې نه ناخبره دي او یا د دین نه خبره دي چې دا د چا سره مخالفت دی د یهودو سره مخالفت دی په دې ماته اجر ملاویږي د الله پیغمبر چې کله ماته یو خبره کړې ده چې د دوی سره مخالفت وکړي نو په کار ده چې زه مخالفت ورسره وکړم خاص کر یو انسان نوي بوټان واخلي سپلی نوي واخلي نو یو ځل نیم ځل دې پکې مونځ وکړي دا خو پاک دی په دې خو بیا څه مشکل هم نشته د خلکو به مخکې وکړي چې خلک پوه شي چې دا په دین کې شته په اسلام کې شته او هیڅ مشکل نه لري د اسلام د دین سره او موږ ته دا پکار ده چې موږ دا شریعت د خپل طبیعت مطابق ونه ګرځو چېرې زموږ طبیعت غواړي نو هغه به شریعت دی او که طبیعت هم نه غواړي به شریعت نه وي بې ځای تعویلات بې ځای خبرې او د شریعت خبرې چې دی هغه بل طرف ته اړول نو دا نه دي کول پکار نننی درس کې موږ تاسو ته ډېر ښایسته درس راکړی شو تربیت یو دا چې زنانه په مانځه کې باید ټول بدن پټ کړي تر دې چې ظاهر او قدم هم پټوي ولو که دا زنانه چې دی صرف صادر وي او قمیص وي خو چې قمیص یې اوږد وي او ظاهر القدم به پټیږي موږ او تاسو درس راکړی شو چې صدل نه به ځان ساتو څنګه چې د صدل تشریح موږ وکړله جامه ځوړندول دواړه طرفونه د صادر یا داسې جامه کول چې هغه ځمکې پورې سیخیږي یا یو کوټ اچول چې نستوړي د هغه چې دی د لاسون نه جدا وي لکه بعضې خلک کوټه چې په دې اوبو باندې او نستوړي ځوړندې وي دا نه دي کول پکار
دا د متکبرینو عادت دی، د دې نه ځان ساتل پکار دی. په لمانځه کې د خولې پټول نه ځان ساتل پکار، ځکه قراءت هم بینه کیږي او دا د مخکینی عربو عادت دی چې هغوی اسلام باندې لانو مشرف شوي، او د مجوس سره مشابهت دی، ځکه هغوی د اور عبادت په وخت کې به خولې پټولې. صرف هغه وخت کې سړی خولې پټولی شي مانځه کې چې کله ارګومې یا اوسیلې ورته ورځي نو کولی شي. په پانیو کې سپلیو کې مونځ کول او دارنګه موضوع کې مونځ کول دا مستحب عمل دی. خالف الیهود فانهم لا یصلون فی نعالهم ولا خفافهم. نو مسله دا شو چې تاسو یې کوئ، دا مسله چې کله انسان هغه مسجد ته راځي یا بل ځای کې مونځ کې سپلیو کې مونځ کې پانیو کې، او کله انسان شکمن شو چیرې بس په دې کې بس نجاست مجاست وي، نو ځمکې پور دې اصولی پاک دی کې بیا دې پکې مونځ وکړي. مونځ په سپلیو کې او دارنګې په موضوع کې کول دی کې ډېرې ګټې دي. یوه ګټه پکې دا ده چې د یهودو مخالفت دی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تابعداري ده، یو مستحب عمل دی، ثواب پکې دی. البته کله کله مسجد قالین والا وي او فرش والا وي او په دې سپلیو باندې ګرد غبار نو به ایستل پکار دی، ځکه مال ضایع کیږي. او کمال نه ضایع کېده او دې د هغې ګرد و غبار سچاره کولی شو په یو سادر او بل شي باندې پاکولی شو، صفا کولی شو خپل پڼۍ او دارنګې خپل موزې. نو بیا په دې قالینه د پاسم په سپلۍ باندې او دارنګې په موزې باندې مونځ کول چې دا دې اغوستې وي، دا یو مستحب عمل دی انشاءالله. دا موضوع چې کله انسان سپلۍ او پڼۍ وباسي او مانځه ته ودرېږي نو کوم ځای کې بیږ دي، ښي طرف ته بیږ دي، چپ طرف ته بیږ دي، شا ته بیږ دي، خپو مینځ کې بیږ دي، کوم ځای کې بیږ دي، دا یو مهمه موضوع ده. دا به انشاءالله روان درس کې واضح کړو. الله عز وجل دې زموږ استاد یې دپاره دغه درس د فائدې وړ وګرځي. الله عز وجل دې زموږ استاد مینه او محبت د قرآن او سنت سره قائم کړي. الله عز وجل دې زموږ استاد ژوند هغه په دین باندې او په اسلام باندې او بصیرت باندې بنا وګرځي، او الله دې موږ او تاسو ته ښه ژوند را نصیب کړي، اتفاق او اتحاد او د وحدت ژوند. او الله عز وجل دې موږ او تاسو د ټولو شرونو نه وساتي. دا زموږ د نن ورځې درس د محمدي ارشادات تر عنوان لاندې د مشکات المصابيح څخه په کتاب الصلات باب السطر کې د بیا دپاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم، په الله مسپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. غور كافران ستد فكرو خراب والغاري، غور كافران ستد فكرو خراب والغاري، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري، تهم غیرت وکلا لازم پز دشکر کوا، سم صف عمل پر کلی لا د پیغمبر کوا، تهم غیرت وکلا هر لازم پز دشکر کوا، سم صف عمل پر کلی لا د پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نہیں لمنکر کوا، سم صف عمل پر کلی لا د پیغمبر کوا، سم صف عمل پر کلی لا د پیغمبر کوا.